دا اوس پر لمان دې د پاسه پاکټ میټاوه. هو پاکټ میټاو شو، اوس په د پاسه نوار لګو. اوس پکې دا دمون کونډې واچولې پر لګې. اوس په دې سایډ باندې دا د نوارو لګو. اوس په برله پسې دا سیډ لګو، دا پسې سلی کوم. دا یو سیډ پسې سلی شو، اوس پسې دا بل سیډ سلی کوم. دواړه سیډ پسې سلی شو، دا هم پکې تولی کې اخوستله او اوس گولے کو. دا بیک راگولی شو، اسے دا ایسی دا کو. دا سفری بیک تے او تیار شو، کپڑوں والا دا بیک تے بس تیار شو.